نکاګانی بې ودونه بې اور زمونګه زکامونه بې ټوخی بې بیماریاں بې دداسې ژوند نه خو مرګ خ دې یالا ستا په در کې وسکه مې راشي چې یو موټه سیره خوش خبری خبر اورښنه خوش خبری ده خوش خبری ده خوش خبری ده یالا ستا لاک لاک شکر زما خو لا خبرم نه و مکمل ولې څه وادي غوستله خزه زمونږ نور صدا وای په دې ښه یخ نه کې دا ژوند مسینګه تیرو خبره خو اورا کنه مړه پریا ده خبره خو یې ساجد واده ده خدای دې غره کا ولو ما زیره کو کا گزار دې کو زیره و کنه نو گزار دې کی دا څنګه کی زیره و هغه تاوانی سره خو زما نه لګي نو بس واده دې نو سو غوښه واده ته لاړ شو کنه انجوای منجوای وبکې و کو څه سوای څه کنه یاره خبره خو دې ټیک تا چې څنګه دې لګي خو مې نه په شکل مې بد لګي په ما بد لګي مجبوری ده خو سشنا دې اشنا ورکه را سره غټه په یو تعلیمي وسره خوړلې ده ولا ډېر مو کمی کړې ده قسم په ودی دغه په دی واده کې نه دي ها سوینې م په یوم وینې ولې څوک مړای کسه تمړاو معنا مړه آتش بازی با کوونه کا هغه سره وینې سره تعلق دی نو پټاخه بالو زو کنه او توخه خو سیدی راځه چې زو ورځه ماړه ولا چې مزه به وکی څه سوای مزه خو به وکی خو یو مسله بل هم ده کنه چې پټاخه غي ملاويږي په پیسو پیسې ما سره غونې څنګه غواره ما ته مګوره رورا ما نه کنه ته قرض چانه والا غیر ما سره نشته دي قربان ما خپل ته ته راغله مزه کې درته راغله مچ انجوای منجوای بګو تا په پیسو باندې بیا یو بل کار کو ها کور کې اوچا روټه پراته دا به خرڅو ما سره بوتلې دي مالا گرمی والا سیزن والا بوتلې میټولې اخی دي ما ته په تخاندانی کباړی راځه ځان مالا خاله چې ورزو راځه